چې داسې سروې دی او غاښونه یې نشته. او اوس دا پته نه لګي چې دوو کالو پوره دی که نه دی پوره، که دوو کالو نه کم وي سروې خو غټ دی او غاښونه یې فلحال نشته، نو دا دې باندې قرباني کیږي او که نه کیږي. کتونکو یاد ساتئ په غټو سارو کې چې کم غوا، غوایه، میخه او کټه دی، د دې لپاره دوه کاله پوره، دوه کاله پوره کېدل دوه کاله ولا شرط دی. که زیاتی پروا نشته، که په باندې دوه کاله یې، درې کاله یې، درې نیم کاله یې پروا نشته، خو د دوو کالو نه که یو ورځم کم وي نو په داسې څاروي باندې، چونکې نن سبا زمونږ ډېر زیات رایج غوا، غوایه، میخه، کټۍ وغیره وي، نو په دې باندې به هله قرباني صحیح کیږي چې کله څاروی، کټۍ، غوا وغیره د دوو کالو پوره وي. او که د دوو کالو نه یو ورځم کم وي نو په دې باندې قرباني بیا نه کیږي.